د کندوز ولایت په سپین زر ورزشي لوبغالي کې د کوراشیا غېږنیونې د شور او ولولو ډکې په زړه پورې سیالۍ ترسره شوې. د دغه ولایت د سپورټ او بدني روزنې مسؤلینو په وینا د دې سیالیو څخه موخه د ورزشي کلتور دودول او د ځوانانو ترمنځ د یووالي پیاوړي کول وو. مسابقات فوتبال میان تیم ولایت قندوز و ولایت تخار و همچنان پهلوانی که یکی از ورزش‌های ملی و عنعنوی کشور ماست به سطح زون بگوییم یا به سطح چندین ولایت فعلا جریان داره که بسیار جای خوشی و افتخار است که ولایت قندوز میزبان همچون مسابقات می باشه. ما سعی و تلاش میکنیم، اداره ورزش ولایت قندوز سعی و تلاش شمی است که جوانان گرد هم بیارن، یک جا بسازن و برنامه‌های ورزشی، برنامه‌های سالم برای جوانان داشته باشند. په ورته وخت کې د بلخ او پکتیا ولایتونو څخه راغلي ګډونوال د دا ډول سیالیو ترسره کېدل نه یوازې د دې لوبې د ودې لامل بولي بلکې د غېږنونکو د تجربو په شریکولو او د ورزشي وړتیاو په لوړولو کې هم مهمې ګڼي. مسابقاتی که برگزار شده بسیار یک مسابقات خوب ورزشی، مسابقات خوب پهلوانی داشتند. واقعا من افتخار دارم که در بین مردم قندوز و در این محفل به صفت نماینده شرکت آرمان اشتراک میکنم. روزی که امارت اسلامی اومد در افغانستان، امنیت سرتاسری شده در افغانستان و ما بسیار احساس خوشی میکنیم که ما فعلا ولایت قندوز آمدیم و مردم قندوز مردم میهمان نواز، مردم یک رسم رواج بسیار خوب. له دې سره غېږنیونکي دا ډول سیالۍ د غېږنیونې لوبې په وده کې اغېزمنې ګڼي او له ورزشي مسؤلینو غواړي چې ځوانانو ته دې ته ورته نورې په زړه پورې سیالۍ هم جوړې کړي تر څو د ځوانانو ترمنځ ورزشي کلتور نور هم عام شي. مسابقات امروز که در ولایت کندوز به مناسبت جشن عروسی پسر یاد ژاپن برگزار شده بود که جایزه‌اش یک رد گوسفند بود و $100 که برنده این جایزه شناخته شدن و عریفم از ولایت بغلان بود. دا سیالۍ داسې مهال ترسره کیږي چې د اسلامي امارت په راتګ سره د کندوز اوسیدونکو نه یوازې پهلوانۍ بلکې دې ته ورته بېلابېلو دودیزو لوبو ته مخه کړې ده.